د خیبر پختونخوا جیل خانه جاتو محکمه صوبه کې موجود جیلونو سکیورټي باندې اندېښنې څرګندې کړې دي او وایي چې نفرې سیوا کولو سره سم د سی سی ټی وی کیمرو او نور جدید آلاتو ضرورت دی. افغانستان کې موجود د شمالي وزیرستان جنگ ځپلو واپسي عمل بر جنوري 14 منټې نه بیا شروع کیږي. په دې اړه د شمالي وزیرستان انتظامیه متاثرینو باندې خپل رجسټریشن باوري کولو غږ کړی دی. د موسمیاتو محکمې خیبر پختونخوا برنۍ او وسطي سیمو کې راتلونکي 24 ګنټو کې نور باران امکان څرګند کړی. بلخوا شمالي بلوچستان کې د بارانو له وجې د یخنۍ شدت سیوا شوی دی او کوټې سره نږدې حنا جیل منجمد شوی. تحریک انصاف نن بهاولپور کې د سیاسي توان مظاهره کوي. جلسې ته به عمران خان او نور مرکزي مشران ویناګانې کوي. د مسلم لیگ نور حکومت ملکی قرضې 900 ارب روپۍ ته رسولې دي. د عوامي مسلم لیگ مشر شیخ رشید داوا دا هم ویلي چې په ادویمو پوره پوره باور دی چې پاناما مقدمه کې به د انصاف فیصله ورکړي. د سعودي عرب سرخار ریاض کې سکیورټي فورسز سرچ آپریشن کړی او دوه خطرناک ترهګرې وژلي. په دغه ترهګرو کې یو ترهګر خودکش بم دماکو کې استعمالیدونکي جیکټس جوړولو ماهر و. عمران خان وایي چې د کرکټ نه مایوسه شوی وطندار د خفه کیږي نه. پاکستان کې د کرکټ ټیلنټ ډیر زیات موجود دی خو د سفارشي کرکټ ایډمنسټریشن نه به ځان خلاصول ضروري وي. منم خسته خسته خارو نشته دی خود په ټولو باندې پرد کنا د هر ځای خپل خوندونه خپلې مزې خو پېښوره خو پېښور دی کنا خو پېښور خو پېښور دی کنا. او پېښور خبرونو خپل یو کال سفر په کامیابۍ سره پوره کړی. په دې حق لا خصوصي رپورټ هم د بلټن برخه ده. بلټن کې باړو به خبر وکړو. جیل خانه جاتو محکمه حواله سره د خیبر پختونخوا جیل خانه جاتو محکمه ویلي چې صوبه کې موجود جیلونو ته سکیورټي اندېښنې دي باید چې د لړکې کوټلي ګامونه پورته کړي شي. جیل خانه جاتو محکمه وینا ده چې صوبي جیلونو کې د گنجائش نه زیات قیدیان بندي واندي دي کوم چې د ګروپونو په صورت کې جیلونو کې وخت تیروي او دغه قیدیان سکیورټي اهلکار یرغمال کول وروسته جیلونو ماتول شي. دستاویز کې زیاته کړې شوې ده چې دا وخت د خیبر پختونخوا جیلونو کې 1100 سکیورټي اهلکار ځای پر ځای دي او د صوبې جیلونو کې 1200 سی سی ټی وی کیمرې هم لګېدلې دي خو د اهلکارو او سی سی ټی وی کیمرو شمېره کې د زیاتوالي ضرورت دی. خبر به وکړو افغانستان کې موجود د شمالي وزیرستان د کډوالو. افغانستان کې موجود د شمالي وزیرستان جنگ ځپلو واپسي عمل با جنوري 14 منټې نه شروع کیږي. په دې اړه د شمالي وزیرستان انتظامیه متاثرینو باندې خپل رجسټریشن باوري کولو غږ کړی دی. دا خبر د شمالي وزیرستان پولیټیکل ایجنټ کامران افریدی خیبر نیوز سره په خصوصي خبرو اترو کې کړی دی. پولیټیکل ایجنټ وایي چې افغانستان کې میشتا د شمالي وزیرستان جنگ ځپلي با بیلابیلو پړاوونو کې ملک ته واپسي کوي او په دې اړه غلام خان بارډر باندې انتظامات هم سرته رسول شوي دي. د کامران افریدی وینا وا چې افغانستان کې موجود د شمالي وزیرستان جنگ ځپلو د واپسي عمل با د جنوري 14 منټې نه پیلول شي باید چې ټول متاثرین خپل رجسټریشن باوري کړي. وفاقی حکومت روانه میاشت کې شمالي وزیرستان کې کرمتنګي ډیم جوړول باندې کار شروع کولو فیصله کړې ده. په دې ډیم با 2,68 کروڑ روپې خرچ راځي. سرکاری خبری دارو ترمخه د وزیر اعظم یا نواز شریف په هدایت وابډا روانه میاشت کې کرمتنګي ډیم جوړولو باندې کار شروع کولو فیصله کړې ده. خبری دارو د وابډا چارواکو په حواله ویلي چې په دې ډیم جوړېدو به 2,68 کروڑ روپۍ خرچ راځي او دا به دریو کالو کې مکمل کولی شي. چارواکي وایي چې شمالي وزیرستان کې جوړېدونکې د دې ډیم نه به 3.4 میگاواټ بجلی پیدا کیږي. دغه شان دې منصوبې نه به د شمالي وزیرستان او بنو 3,62,000 اکړه ځمکې ته اوبه خور سهولت هم ترلاسه شي.
افغانستان د نړیوال تجارتي ادارې WTO برخه جوړېدو وروسته د پاکستان او افغانستان ترمنځ تجارت کې تیر کال 25% کمی راغلی دی. دا خبر د افغانستان صنعت او تجارت ویان مسافر کوفندی د امریکې خبری ادارو سره مرکې پر وخت کړې ده. د هغه وینا وه چې افغانستان کې مقامي صنعت ته وده میلاوېدو له وجې پاکستان نه درآمد کېدونکي زیاتره سیزونه اوس په افغانستان کې تیارېږي. مسافر کوفندی وویل چې تیر کال په مجموعي توګه پاکستان نه د درآمداتو حجم 90 کروڑ ډالر وو او دغه کال افغانستان 80 کروڑ ډالرو سیزونه برآمد کړي دي. دغه شان د WTO برخه جوړېدو وروسته په نړیواله سطح کابل لپاره تجارت لارې کھلاوېدو له وجې هم د پاکستان او افغانستان ترمنځ تجارت کې کموالی راغلی دی. بلټن کې به خبره کوو د باران او د یخنۍ. شمالی بلوچستان کې د بارانو له وجې د یخنۍ شدت سیوا شوې دی او کوټې سره نږدې حنا جیل منجمد شوې. تفصیل به راکوي زموږ همکار محب احساس. محب احساس، د یخنۍ احوال راکړئ، شمالی بلوچستان کې صورتحال څه دی؟ جی، د تیرو درو ورځو نه امات کم په بلوچستان کې چې دی ډېر زیات یخ دی، شدید یخ دی، کم چازلاوې دي، کله پنجګور، پشین او دا هغه سره چې دی کم په پټه کې چې دی در ټولو زیات یخ چې دی هغه نه د تېر شپې نه چې وو منفي 15 سانتي ګریډ چې هغه ریکارډ شوی وو. او دا هغه سره چې دی کم ستا خبره وکړه کم د هانا جیل کم پوینټ چې د ټیکنیک سپورټ چې دی هلته چې دی دا کم سیلانیان چې دی هغه ډېر زیات په شوق باندې ورځي او کم هانا جیل چې دی هغه چې دی هلته منفي 94 تر 95 پورې چې ده هغه چې ده مکمله چې دی هغه یخې شوې دی. نو دغه وجې نه کم د کوټې کم شوقیان کم کسان چې دي کم نور د نور ازلاو څخه راځي د کوټې نه او کوټې څخه راځي نو هغه هم ځي مخه کوي د هنه جیل او د هنه وړک چې دی هلته ورځي او هلته خپل انجوایمنټ کوي. او دغه چې دی په کوټه کې چې دی یخ چې دی ډېر زیات یخ دی، یخ کم چې دی هغه ډېر زیات دی. او دغه سره چې دی کم بارانونه چې دي هغه هم نه کېږي او کم چې د افغانستان او ایران کم یخ دي هواوي چې دي بادونه چې دی هغه بلوچستان کې داخلي ځي. نو دې وجې نه یخ ډېر زیات شوی دی او دغه سره چې دی په ګیس پرېشر کې هم ډېر زیات کموالی راغلی دی، کوم چې خلک ډېر زیات پریشانه دي. جی، ډېره مننه محب احساس. مونږ بلوچستان کې د یخنۍ لړۍ په اړه معلومات راکولو لپاره. د بلوچستان تجارتي ښار چمن کې د یخنۍ سیوا کېدو سره سم خلکو د لرګو استعمال سیوا کړې، ولې بلخوا د لرګو سوداګرو هم نرخونه اسمان ته رسولي دي. د دې نه علاوه په چمن ښار کې د سوی ګیس نشوالي په وجه خلکو ته یو شمېر مشکلات هم رامخې ته دي. د دې مکمل تفصیل به راکړي زموږ همکار عبدالمتین اچکزی نیغ په نیغه. عبدالمتین، چمن کې د لرګو کاروبار او د ګیس نشوالي په اړه مو خبر کړی. جی بالکل، یمادی سبزی د بلوچستان نور زلو رقم په ضلع کې د ابدا په تجارتي ښار چمن کې نن دریمه ورځ ده چې یخنۍ دومره زیاته سوې ده چې دلته ځایي خلک کسره د کورو سره وتی نیسي. هغه کومې انګیټیانې دي د چادره جوړې هغه انګیټیانې که ګوټکې وراچي چې د هغه ورته ماشومان و ځایي خلک ځان ګرموي. او بلې خواته په ضلع کلي ابدا کې څلور تحصیله دي اوس توبه اڅکزی چې دا وخت بیخي ډېر د یخ په دغه کې دی. خو بلې خواته چې کم د موسمه سره چې کم بارانونه دي هغه بارانونه یوه ورځ سوي دي چې د هغه مالسه بیا بارانونه نه دي سوي. زیاتره په ضلع کلي ابدا کې خو یخ دومره زیات دی. دلته په ضلع کلي ابدا کې یماده یوه ده خبره زه درته کوم چې په ضلع کلي ابدا کې دی تجارتي ښار چمن دی. دی تر اوسه پورې د قدرتي ګیس میرومه دی. دا وخت چې کوم ځایي خلک دي هغه دغه ګوټکې استعمالوي، دا ګوټکې وړي هلته انګیټیان ته وراچي خپل بچیان د یخسه بچاوي. دا وخت زما سره تجار ولاړ دی د لیز کم د دا ګوټکو کاروبار کوي. دا اوسه به دا پوښتنې وکړو چې د ګوټکو په قیمتو کې ولې اضافه راغلې؟ ګوټکو په قیمتو کې ولې اضافه راغلې؟ په کمتوی که په دې اضافه راغلې ده سر خلاص اوس دا چمن کې یخ لګېدلی دی. دا چمن عوام چې دی ټول غریب عوام دی سر په خلاص په دې باندې وس نه رسېږي. د ګوټکو قیامت سر په خلاص و 1500 ته رسېدلی دی. د چمن کې د ګیس ضرورت دی چې ګیس راولي. غریب عوام سر په خلاص ډېر تنګ راغلی دی سر په خلاص 1500 روپۍ باندې من دی ګوټکې بړاو سوي دي د غریبانو وس نه پرسېږي. حکومت ته موږ دا خواست کوو چې ګیس راولي چمن لره ګیس راولي. زموږ به ګیس ته سر په خلاصو خبره واره د دې غریب عوام
دې خلکو ضرورت دی چې دا خپل ضرورت یې پرهکي سرج مخلاص وسه ډېره مننه. څنګه ما د تی د دې وینا واورېدله. دلته په ضلع کلیافدا کې په تجارتي ښار چمن کې دار سړي دا وینا د هر سړي دا خواهش دی چې د بلوچستان څخه ګیس و پنجاب و نورو سیمو ته کړلی دي. په بلوچستان کې زموږ د حکومت د بېغورۍ د امله څخه زموږ په ضلع کلیافدا په تجارتي ښار چمن کې تر دا مهاله پورې ګیس نشته. جی مادی سبزی موسمیات و محکمه راتلونکي سلیریشتو ګنټو کې خیبر پختونخوا قبایلي سیمو لاهور ګلګت بلتستان او د کشمیر ځینې سیمو کې د باران او په غرونو د واورې ورېدو امکان څرګند کړی دی. ولې د ملک نورو سیمو کې موسم اوچا او یخ وي. د موسمیات و محکمې لخوا جاري شوی بیان کې ویلي شوي دي چې راتلونکي شوروس کې د خیبر پختونخوا مختلفو سیمو قبایلي سیمو پینډی ګوجرانواله لاهور ډیویژن ګلګت بلتستان او د کشمیر په ځینې سیمو کې د باران او په غرونو د واورې ورېدو امکان دی. بیان مخکې وایي چې دې دوران به د ملک نورو سیمو کې موسم یخ او وچ وي او دا چې کراچۍ کې هم راتلونکي دوو ورځو کې د باران امکان نشته. ولې د یخو هواګانو له کبله به کراچۍ کې یخنۍ سوا کیږي. موسمیات محکمې دا هم ویلي چې د خیبر پختونخوا میدانی علاقو او بالای سند کې به د شپې او سهر په وختونو کې سخته لړه خوره وي. تیر ورځ د خیبر پختونخوا ملکنډ او ځینې نورو میدانی علاقو سره سره قبایلي سیمو ګلګت بلتستان او کشمیر ځینې علاقو کې باران شوی. بیان زیاتوي چې د ملک شمالي علاقه جاد او په غرونو به د واورې ورېدو سلسله جاري وي. تیرو څلیرویشتو ګنټو کې د ټولو نه زیاته واوره معلم جبه کې څلور فوټه ورېدلې ده. د بلټن نه پس به خبر شاملو. بهاولپور کې د پاکستان تحریک انصاف د جلسې تحریک انصاف بنن په بهاولپور کې د سیاسي توان مظاهره کوي. د کوم لپاره چې ټوله تیاری مکمل کړی شوې دي. جلسې ته به د عمران خان په شمول نور اعلی مشران هم ویناګانې کوي. د پنجاب په بهاولپور ښار کې بنن پاکستان تحریک انصاف سیاسي جلسه کوي. د کوم لپاره چې کارکنانو تیاری سرته رسولې دي. جلسې لپاره د سکیورټۍ ګامونه هم پورته کړی شوي دي او پولیس سره سره به د پارټۍ رضاکار هم په ډیوټۍ مامور وي. جلسې ته به چیرمین تحریک انصاف عمران خان د عوامي مسلم لیگ مشر شیخ رشید جانګر ترین په شمول نور اعلی مشران هم ویناګانې کوي. عمران خان وایي چې د کرکټ نه مایوسه شوی وطندار دی خفه کیږي نه. پاکستان کې د کرکټ ټیلنټ موجود دی خو د سفارشي کرکټ بورډ انتظامیې ته به ځان خلاصول وي. ټویټر باندې خپل پیغام کې چیرمین تحریک انصاف عمران خان ویلي چې په ملک کې د کرکټ په میدان کې ټیلنټ کمی نشته خو نورو څانګو په شان کرکټ کې هم سفارشي کلچر چلیږي او د دې نه به موږ له ځان خلاصول پکار وي. خان صاحب په دې خبره هم زور راوړو چې نوي ټیلنټ مخې ته راوستو او د هغې روزنې لپاره په ملکي کرکټ کې ځینې اصلاحات ضروري دي. عمران خان په خپل ټویټ کې د پاکستان او هند موازنه کړې ده او وایي چې د هند په نسبت د پاکستان آبادي ډېره کمه ده خو بیا هم کامی ټیم ته د اعلی معیار تیز بالران راځي. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی پرویز خټک نن تخبیه دوره کوي. نوموړی به جلسې ته وینا هم کوي. زموږ همکار ملک رحمان دې وخت کې موږ سره تخبیه نه نیغ په نیغه تماس کړی. هغه به راسره د پرویز خټک د دورې او جلسې په اړه مکمل تفصیلات شریک کړي. ملک رحمان څه ګامونه پورته کړی شوي د پاکستان تحریک انصاف کارکنانو او د ضلعي انتظامیې لخوا جلسې لړکې؟ جی خیبر پختونخوا وزیر اعلی پرویز خټک به نن 2 بجې تخبیه میلې ګراوند کې یو لوی اولسی غونډې ته وینا کوي. د کومې لپاره چې ټول انتظامات مکمل کړي شوي دي. د جلسې داخلي او خارجي لارو باندې د سکیورټۍ ټینګ ګامونه پورته کړي شوي دي. همدې سره د پی ټی آی د تحریک انصاف د مردان چې کوم قافلي دي هغه هم پنډال ته رارسېدلي دي او وزیر اعلی پرویز خټک بنن تخبای کې د مختلف ترقیاتی کارونو اعلانونه هم کوي. په هغې کې وومن کیډټ کالج، کامرس کالج، ډیګری کالج، سپورټس کمپلیکس او تحصیل کورس کمپلیکس کې مختلف ترقیاتی کارونه چې کوم دي د هغې اعلانات به هم کوي او د دې لپاره د سیکورټۍ چې کوم دي هغه ټینګ ګامونه پورته کړي شوي دي. جی ډېره مننه ملک رحمان موږ له د وزیر اعلی پرویز خټک تخبیه دورې او جلسې احوال راکول لپاره. د مسلم لیگ نن حکومت ملکی قرضې 9.25 اربه روپۍ ته ورسولې. د عوامي مسلم لیگ مشر شیخ رشید داوا دای هم ویلي چې په عدلیې مو پوره باور دی چې پاناما مقدمه کې به د انصاف فیصله ورکړي.
د عوامي اسمبلی مشر شیخ رشید دا خبر لاهور کې میډیا سره خبر اترو کې کړی دی. په دې موقع شیخ رشید یو ځل بیا د مسلم لیگ نون حکومت او مشران د سختو نیوکو لاندې راوستل او ویل چې د ملک قرضې 970 ارب روپۍ ته رسولې ده او دا چې حکومت مسلسل نوي نوټونه چاپ کولو باندې لاس پورې کړی دی. شیخ رشید مخکې وویل چې عدلیه د کرپشن په لار کې یو لوی خنډ دی او باور مو دی چې سپریم کورټ به پاناما مقدمه کې د انصاف فیصله ورکوي. شیخ رشید دا دړکه هم ورکړه که ضرورت پیښ شو نو یو وارې بیا درنې ورکولو ته چمتو یو او دا چې که ملک کې د کرپشن مخه ونه نیولې شوه نو هره ورځ به د کرپشن نوې کیسې مخې ته راځي. صدر مملکت ممنون حسین د نائب ترمیمي آرډیننس 2018 جاری کړی چې تر مخه پلی بارګین قانون برقرار ولې کرپشن کوونکي تن په سرکار یا عوامي سوکې د پاتې کېدو ته حیات بندیز لګولې شوی دی. د نیب په حواله جاری شوی نوی آرډیننس تر مخه د چیرمین نیب د پلی بارګین سوابدیدی اختیار ختم کړی شوی دی او اوس به د پلی بارګین منظوري عدالت ورکوي. آرډیننس کې ویلي شوی دی چې پلی بارګین کوونکي تن به ټول عمر د عوامي عهدې لپاره نااهل وي. دغه شان سرکاري نوکری کوونکي تن به پلی بارګین وروستو د نوکری نه فارغ وي. دین آګاهو پریس کانفرنس په وخت د خزانې وفاقي وزیر اسحاقدار او وزیر قانون زاید حامد ویلي وو چې د دې آرډیننس مقصد ملک کې د کرپشن مخنیوي کول دي. د اسحاقدار وینا وه چې د نیب آرډیننس د آرټیکل 25 اے ترمیم قانون په باقاعده توګه د اتوار د ورځې نه لاګو شوی دی ولې دا ترمیم به په پخوانی مقدمو لاګو نه وي. اسحاقدار دا هم وویل چې پلی بارګین متعلق بل پاس کولو باندې وخت لګېدو نو ځکه وفاقي حکومت د آرډیننس په ذریعه دې کې ترمیم وکړو او د آرډیننس به د ګل په ورځ سینټ ته وړاندې کولی شي. وزیر خزانه زیاته کړه چې د نوي آرډیننس تر مخه به د پاکستان نه بهر موجود اساسي ظاهر لازمي شوي دي. په دې موقع د قانون وزیر زاید حامد اوویل چې د نیب آرډیننس کې ترمیم سره د لوټلې شوي پیسو په رضاکارانه توګه واپسي او پلی بارګین کې فرق ختم شوی دی اور دې معاملې لپاره به اوس د عدالت د منظوري ضرورت وي. زاید حامد وویل چې د نیب آرډیننس 1999 دوباره جایزه اخیستو او دې کې د ترمیم تجویز په حواله شل کسیزه پارلماني کمیټي هم جوړه کړې شوې ده او د ګل په ورځ یې اجلاس رابللی شوی دی. پېښور خبرونو خپل سفر په کامیابۍ سره جاري ساتلی دی. د کوم سره که یو خوا په 100 عوامي مسؤلو روپۍ خرچ کوي خو بیا هم ملکنډ لیوي 40 کاله زوړ ټرک استعمالوي. د دې ټرک نه مخبروي عمران زریاب. هسې خو دنیا ورځ په ورځ ترقي کوي او د ژوند هره شعبه کې بدلون راځي. ولې د ملکنډ لیویز لاوس هم په لسګونو کاله وروستو ده او نن هم د 40 کالو پخوانۍ ګاډۍ استعمالوي چې ثبوت یې د ملکنډ لیویز دا زوړ ټرک دی. د ملکنډ لیویز ډېر استعمال دا ټرک لیویز فورس هغه وخت ترلاسه کړی و کله چې 40 کاله اګاهو د ملکنډ ایجنسۍ کوټ سیمه کې د لیویز ګاډۍ وسوځولی شو. که د ترهاګرو خلاف کاروایی وي او که څه قسمه هنګامي صورتحال لیویز فورس د دې ټرک څخه استفاده کوي. د دې 40 کلن پخوانی بس همزولی پخوا ختم شوی او یا خو د کپړخانو خېټو ته تللی دي. ولې د ملکنډ لیویز بس په بوډاتوب کې هم د ځوانۍ ډیوټي ترسره کوي او د لیویز پورس د ځوانانو سره په هر ډګر کې اوږه په اوږه ولاړ وي. د ملکنډ ډیپټي کمشنر وایي چې صوبایي حکومت به ډېر زر لیویز پورس ته د نور ګاډو ورکولو عمل هم پوره کړي. پوره چې د اکوپمنټ خبره ده نو ګرانټ اینډ ایډ موږ ته د صوبایي حکومت نه ملاویږي. دې کال موږ ته ملاو شوی دی. د اکوپ کېدو لپاره هم په دغه چې کوم دا پرپوزل روان دي پراپر چې کوم اوس دې وخت کې ضروریات مطابق چې کوم دا خلک موږ اکویپ کوو نو انشاءالله هغه هم که دغه زموږ منصوبه چې کوم پرپوزل راپورټپ کېږي په دې کې دا هر یو شی شامل دی. ملکنډ د تیرو 100 کالو راسي د ترهاګرۍ سره مخ دی او د لیویز په سوونو ځوانانو د ترهاګرۍ خلاف قربانۍ ورکړې دي. حکومتي وخت د پولیس فورس مضبوطولو دعوې هم کوي او هر کال په اربونو روپۍ خرچ کوي. ولې د ملکنډ لیویز په قسمت رسېدلی دا ټرک تر اوسه بدل نه کړی شو او لیویز فورس د دومره کم وسایلو او دا رقم ګاډو باوجود د خپلې حیثیې غم اوچتوي. باید حکومت لیویز فورس ته هم پاملرنه وکړي او د نورو فورسونو په رنګ دوی ته هم جدید ګاډي ورکړی شي. نو موږ خو دغه کوو چېر دا ګاډۍ اوس هم زمونږ زیر استعمال دی خو لکه موږ ته مشکلات دی چې یاره کله قیدیان بوځو نو د هغې کې زیات خطرناک قیدیان وي نو چې موږ ته متبادل ګاډي وشي نو هم ډېره بهتره به وي. دې ټرک خو زنګ سره ډېره غټه وفاداري وکړله او زمانه وروسته هم چې کوم دی خو وفادار دی خو بهرحال د دې نوي دور سره چې کوم دی اوس دا زاړه ګاډي نه چلیږي. د ملکنډ لیویز دا ټرک د پینشن مودې پوره کولو باوجود خپله ډیوټي ترسره کوي. حکومت له پکار دي چې لیویز فورس ته نوي ګاډي ورکړي او دا ټرک د آرام کولو لپاره په پینشن ولېږلی شي. عمران زریاب، خیبر نیوز، ملکنډ.
د خیبر جنسه باړا تحصیل کې د جنگلاتو محکمې لخوا د لاچې ونې بوټې لګولې شوې. خوس ځای خلک غوښتنه لري چې شجرکارې مهم دوران دی لاچې سره سره نور ونې بوټې هم وکرلی شي. په دې اړه رپورټ لري فاروق افریدی. د خیبر جنسې باړا سب ډیویژن په سیمه باندې چې کومه په زرګونو اکړه ځمکه ده نو په هغه کې د محکمه جنګلات چې کوم اعلی چارواکي دي هغو هم د دغه علاقې خلک معاف نه کړل او په دغه سیمه کې چې کومه ځمکه دو په لوچي بوټي باندې ګره کړې ده نو هغو سره دا ودې شوې وې چې د لوچي بوټي نه علاوه په دغه علاقه کې به توسې لا قیمتي ونې او بوټي کرلی شي چې د واجبې د توسې دغې سیمې خلکو له رزګور هم ملو شي او په دغه ځای کې به یو قسم لا ښکلا هم یو په لاسه سیوا شي. خو د محکمه ځنګلات والا چې کوم دي د لوچي بوټي نه بغیر په دا لوکا کې بل یو بوټی هم ونه کارلو او سالانه چې کومه د محکمه ځنګلات د کروڑونو بجټ وځي نو هغه صرف ته دفتر او ته فایلونو پرې دی او تر اوسه پرې د بوړې سب ډیویژن په سیمه باندې چې کوم د محکمه ځنګلات دي هغو د یو قوم د رشتې سره هم ملاقات نه دی کړی او نه یې په دغه سیمه کې روغلي دي چې په دا لوکا کې یا د بیرې یا د شوې یا د توت یا غوړوسکه یا نورې چې کومې د ځنګلات تو قیمتي ونې دي قیمتي بوټي دي نو هغه د افسرانو په کورونو په بنګلو کې او په هغو ځایونو کې لګېږي چې په کومو ځایونو کې د دو د سیټ په باندې بچ کېږي او تر اوسه پرې د تیرو شویو لاسو کولو نه د بوړې سب ډیویژن په سیمه چې کومې غرایزې پرتې علاقې دي او وسره چې کوم قومونه دي قبیلې دي کومې دښتې دي کومې شاړې ودانې علاقې پرتې دي نو په هغه باندې د محکمه ځنګلات هیڅ قسم کارګردګي نشته رایې او کله چې د محکمه ځنګلات والا علاقې لارو درومي یا په دغه علاقه کې د حکومتي هغه چارواکي چې په هغه کې د اسلام آباد یا د پېښور یا د فاټا سیکټریټ یا د گورنر هاوس خلک پکې شاملېږي نو د هغو دپوره دوه یا درې یا څلور یا پنځه هغه قیمتي بوټي وکاري چې په هغه باندې د خلکو او د حکومتي چارواکو سترګې پټې کړي. خو که وکتلی شي نو په دا علاقه کې چې کوم د لوچي بوټی کرلی شوی دی نو هغه یې په مکمله توګه باندې د علاقې چې کوم خلک دي هغو له یې هم نه دی سپورلی او په بېدرېغه باندې کټکیږي هم او دغه د لوچي بوټي د واجې نه د علاقې خلک دا ویایي چې که چیرې حکومت په دغه علاقه کې قیمتي بوټي ونه لګول لکه څنګه په قدرتي توګه په دا علاقه کې بیرې شوې دي نو د دغو بیرو چې کوم دا علاقه په ښکلا بدله کړې ده نو دو دا مطالبه وکړه چې کومه د بوړې په توصیل باندې څومره قبیلې دي د هغو سره په زرګونو اکړه ځمکې شاډالې پرتې دي نو د محکمه ځنګلات والا په کور دي چې د دغې علاقې په خلکو باندې رحم وکړي او د ځنګلاتو په نامه باندې چې کوم فنډ رودرومي اله په دا علاقه باندې خرج کی. کیمرے مین وقار افریدی سرا محمد فاروق افریدی خیبر نیوز باڑا خیبر ایجنسی. اور اگزیجن سے کہ درنے در ٹولو خو کوئلا موجود دا خو دے کوئلے نا فائدہ تر لاسه کولو لپاره تر دې د مازبه پوری ګامونو نه رپورټ کړی شوی د دغه ځای د کوئلې په اړه باندې به مکمل تفصیلات اخلو د خپل همکار شهید خان. شهید خان خبر مو کړی د کوئلې کاروبار او دغه سر د خلکو چې مزدور تر لیدل هغه نه. جی بالکل دا وخت مونږه لویر اورګزی ایجنسی ستر سیمه کې ولاړیو چې دته پیړی علاقه یې لشي په دغه سیمه کې د لویر اورګزی ایجنسی مختلف سیمو ډولی او اندرنګ مختلف سیمو کولر چې بیا دي جنا مختلف سیمو د ملک پیښور پینډی اسلام آباد اندرنګ نور سیمو ته چې کوم ځای کې په کارخانو بټیانو کې د اورګزی ایجنسی کولای استعمالیږي مونږ سره دي چې د ځای خلک ولر دي نو مو پښتنه کو چې دوی ولې په دې باندې مجبور دي چې د اصل کولا دوی خرابوي او د جلی کولا دوی ورکی استعمال او د دو نمبر کولای استعمالی. اسلام علیکم. اسلام علیکم شهید بی. ورور دا کولا مولی دلا اوریجنل کولا او دو نمبر کولا دا میکس دا اورګزی ایجنسی کولا خو ډیر خ خنا ماده او ډیر بهترینه کولا دی او دا دو نمبر کولا ولی استعمالی کی ورګی. بالکل شهید بی تاسو د خپل کسو د کولا لکه دیجه کې مختلف مختلف مینونه دي کنه لکه یو خمنه سم ورته یو غنا پاسه سم پټه ورته یو ورته ډولی یو سری خونه ورته د دې ار ار ځ خپل خپل سیم دی اغه د چې کار وکي چې سری خونه والا کولام رو بسی د خمنه سوالم دروزی د سم پټی ولند دروزی د ډولی ولند دروزی بیا غدی ځکه چې سره خپل کې میکس کی غا کې یو د غمنې ورستی بټی والا تم تاوان وی او د مخال کو تم تاوان دی په پریان بیا د چې وکي چې یو مینم یو ګډه واخلی بل نه واخلی بل نه واخلی د بیا سره میکس کی بټی والا د جرا شي خپل چیک کی په چیک باندې ورته کولا وار کی د بل ورونه تاسو کو چې دا وری د سکیږي دا کولا اول خونه شروع وا اوان علی دا کولا شروع کړی و نو غلک غنه خ بیا دغه ولا و ته سری خونه ولا بیا غنه خو چات کاری کول بیا غنه بعد ډول یې ولا غشوه نو دا ټول خې کولی دي
او بل دا څه کال دولس میاشتې چالو وي الحمدلله دا اوسه پورې بند نه دی شوی مو کولا کوم ټول علاقې کله بند کله څه یو سیمې د کویلې خپل یو خواندې او بېلابېله کویلې خپله کویلېټي دي خو د ځای کې کوم وک سو د ټولو مینونو والا که ښه دی او که بده دی د ټوله په یو ځای کې سره استعمالیږي دغه وجه وي چې دوی ته دغه شی صحیح بیا دوی خرچارو باندې زیاته کیږي ځکه دوی ورکې د دو نمبر کوله هم استعمالوي جي د کورم ایجنسی جنگ زپلو غوښتنه کړې ده چې وفاقي حکومت د ورسره د کورونو بیا جوړولو په کار کې لاس امداد نور هم سیوا کړي. د کورم ایجنسی د اولس غوښتنې په اړه رپورټ لري اقبال حسین اقبال. په کورم ایجنسی کې د ترهګرۍ له کبله ړنګکړې شوي کورونو د دوباره آبادکارۍ په لړ کې د حکومت لخوا متاثرینو ته د امدادي چیکونو ورکولو لړۍ هماغه شان روانه ده. د سادا په جګړه حال کې د یوې دستورې برمهال پولیټیکل ایجنټ کورم اکرام الله خان، ای پی ای سنټرل کورم عرفان علي، د پاړه چمکني مسوزی، علي شیرزی او د زمشق قبیلو دوه سوه اتلس متاثره کورنیو کې قریبا اته نیم کروڑه روپو چیکونه ویشلي دي. د منځنۍ کورمې د ای پی ای وینا تر مخه تر دې دمه پنځه سوه شپږ زپلی شوی کورنیو کې قریبا اتلس کروڑ روپو چیکونه ویشل شوي دي. د چیکونو په حاصلېدو د متاثرینو څه داسې وینا وه: موږ چې کوم ترهګري د واجې نه موږ کوم کورونه ختم شوي دي، یعنې تباه شوي دي، هغه په واجې سره موږ ته دغه پیسې چیکونه میلاو شو. انشاءالله دې باندې موږ هغه ړنګ کورونه او هغه علاقه بدوو. بالکل خوشحالي، بالکل حکومت مو ډېره شکریا د کوو زموږ سره یې دا هیلپ او مدد وکړل. او نوره موږ ته علاقه مو علاقه ډېره ړنګه دي او حکومت ته پکار دي چې موږ سره مزید نور امداد هم وکړي. ویلې چې په دې پیسو باندې موږ کورونه نه جوړېږي، ویلې موږ کورونو کې ډېر زیات نقصانونه شوي دي، ډاک ډاک کورونه نه پاتې وو. دې واجې نه موږ ته پکار دي چې حکومت موږ سره نور مدد هم وکړي. موږ د هغه چوکونه چې کومته حکومت راکړلو موږ ډېر شکریا ده کوو. په دې باندې د موږ د ژمه د خبرو خامخاش دې سره د موږ ډېر موږ ګزاره لږ ځکه روانېږي سره په دې پیسو د موږ هېڅ نه کېږي. خو بیا مثال خبره دوره مثال لږ ځکه سکون دي خبره لږ سامان مامان ویره بلا د ژمه مو سره کورونه لږ لږ د موږ سره جوړېږي، یعنې سره پوره کار د موږ علاقه وشي. خو بیا شکر د خبرو حکومت موږ شکریا ده کوو سدای مو ته روکړلو. خو کنيز د ډاک ډاک کورونه مو پرې خلیو د مو ته بیان شوی دي. خو بیا شکر دې چې مو ته دوره دود مو ته روکړ سره مو سره لګ ځګ د ژمي کې کورونه مورونه او وو سمورو ډونه ډنګ دي سپاتول نشته او دوره بل حالات په سات بجې مو کلن وروتلی وو سم سره ورسیدلو. نو مو ته اخر خبرو کم نس کم روډونه بجلی د مو ته برابر شي. د ای پی ای عرفان علي وینا وا چې پاتې متاثرین د خپل اکاونټ زر تر زره په بانکونو کې کولاو کړي چې دوی ته امدادي چیکونه زر تر زره ورکړلی شي. تر اوسه پورې زمونږ ټوټل کورونه چې کوم سروې شوې ده هغه تقریبا د 1200 نه زیاته شوې ده. په هغې کې چې تقریبا د چا اکاونټس جوړ شوي دي اوسه پورې، چونکې دا چیکس ترو کراس چیک زی دا پیسې، نو په هغې کې مونږ تر اوسه پورې تقریبا څه 500 چیف فیملیز ته چیکس ډسټریبیوشن کړی چې تقریبا څه 18 کروڑ روپۍ مونږ تر نن تاریخه پورې تقسیمې کړي دي. د دوی اکاونټس څومره زر کولاویږي او هم زر به زمونږ پیمنټ کیږي. اکاونټس کې مونږ سمنس کړي پروانې دوی پسې شو کړي دي چې تاسو راشي مونږ ته اکاونټس کولاو کړي درته پیمنټ وکړو. متاثرین وای چې د دوی په امداد کې د نور هم اضافه وکړلی شي، ولې په دومره کم امداد ورکولو کورونا نه جوړیږي. کیمرامین محمد دسید سره اقبال حسین اقبال، خیبر نیوز، صدا جرگاحال، کورم ایجنسی. د وزیر اعظم صلاحکار عرفان صدیقی ویری دی چې کال 2019 با د ضرب قلم کال په حیث منځو وایي چې میاشتنی وظیفه اغوستونکي د حقدار شاعرانو او ادیبانو کوټه د 1500 نه 1000 ته سیو وکړې شوې ده او دا وظیفه 1500 روپۍ ته هم رسولې شوې ده. د وزیر اعظم میاں نواز شریف د ادبي چارو صلاحکار عرفان صدیقی وینا او د شاعرانو او ادیبانو خیر خیګړې لپاره پورته کړې شوې ګامونو نمو خبروي زموږ همکار محمد وسیم. دا خبرې د وزیر اعظم د قومي تاریخ او ادبي ورثه صلاحکار عرفان صدیقی په اسلام آباد کې ترسره شوې سلورم نړیوال ادبي کانفرنس ته د وینا په وخت کړي. عرفان صدیقی ویل چې وړاندې به اعتراض راتلو چې شاعران او ادیبان چې کله حکومت په خپل سرپرستۍ کې واخلي نو بیا د هغوی قلم د حکومت خلاف څه نشي لیکلی. خو زه دا ګرنټي درکوم چې ستاسو په تخلیق کې به هیڅ قسمه مداخلت نه کیږي او تاسو به په ډاډه زړه د خپل قلم حق ادا کوئ. عرفان صدیقی وویل چې روان کال به مونږه د ضرب قلم کال په حیث نمانځو او د هغې دا معنی ده چې مونږه د انتها خوښۍ نفي وکړو، فرقه پرستۍ نه انکار وکړو، معاشره د تقسیم نه بچ کړو، معاشره د دل ازارۍ تلخګویۍ او کرختګویۍ نه راوباسو. په دې سلسله کې به مونږه سخت کال ادبي غونډې او کانفرنسونه کوو.
هغه ویل چې د ادبی ورسه په اصل کې وزارت نه دی بلکې یو قبیله ده او هر څوک کولی شي چې په مخ کې تلو کې خپل کردار ادا کړي. وزیر اعظم د قامی تاریخ او ادبی ډیویژن لپاره د 50 کروڑ روپے انډوومنت فند اعلان کړي. دغه فند با ستاسو په مشوره د شاعرانو په مرسته او ادبی غونډو په انعقاد باندې خرچ کولی شي. عرفان صدیقی زیاته کړه چې د شاعرانو ادیبانو قابل فخر اساسه د هغوی خودی ده، خو بیا هم وزیر اعظم پاکستان د حقدار ادیبانو لپاره د وظیفې کوټه د 1500 نه 1000 ته سیوا کړه او دغه رنګی میاشتنی وظیفه د 2000 روپۍ نه 14000 روپۍ ته سیوا کړه. هر کال با خ کتابونو ته وس شل ایوارډونه ورکولی شي او د وزیر اعظم د هدایاتو مطابق د شاعرانو په ځوان کول با خصوصي توجه ورکولی شي. په دې موقع د پښتو ژبي شاعرانو د رنګ نړیوال کانفرنس د ادب لپاره ډیر ګټور وګرځو. دغه سی کانفرنسونه د وخت یو ډیر اهم ضرورت دی، ځکه چې د دین د امن یو پیغام زی او شاعران ادیبان چې کله رايوزې شي نو ظاهره ده چې امن چې بیا کله د امن سره یوزې شي نو بیا تاسو خپل پویږئ چې هغه یو ډیر مانوي غونډې مقام بیا لرلی شي. بهرحال د شاعرانو په ژوند باندې د خدای دیو کې چې د دې او بیا خاص توګه باندې د خیبر پښتونخوا چې کم پښتانه شاعران ادیبان دي د هغوی په ژوند او د هغوی په افکارو یا د هغوی په تخلیقات او د خدایو کې چې د دې خاص راتو شي خپل کلوي غي کې چې کم د پښتنو مینه وا کم اوجره سیستم او کم جرګه سیستم او کم دیو بل سره لید کاته چې هغه که په ادب شي او که په تقرون شي که په میله سن شي که په کینه سو شي خو چې راټول کړی شي او د خلکو ته دا ورکړی شي چېرې خدای مکه کدا شي سبب یا راغی نو سبق کو او یا بیا نه راځي تاسو تسلی ساتئ خیر بشي خو یو موټی شي خورېږی مو هر مصیبت چیرای شي سړی ورته د مخکې نه جوړي یوي. دا زموږ د پلار نیکه وطن دی، دا زموږ نه څوک اخیستی نه شي، خو چې که کم تکلیف راځي چې موږ ورته د مخکې نه جوړ یو. چونکې دې کې حکومتي سرپرستی حاصله ده دې پروګرامونو ته، نو چې څه وخت حکومتي سرپرستی حاصله شوه نو ظاهره خبره ده چې خلکو ته به پکې راحت رسی. ګوره داسې لیکوالان ادیبان څنګه چې پروګرام کې موږ واورېدل چې داسې ادیبان لیکوالان شته چې ډېر خخ دي او ډېر خخ لیکې کړی دی، خو هغه د چاپ کولو جوګه نه دي، نو دې سره به هغې ته هم وده میلاویږي. د وزیر اعظم سلاکار عرفان صدیقی نړیوال کانفرنس ته دا هم وویل چې اوس مهال د انشورډ ادیبانو تعداد 200 ته سیوا کړی شوی دی. د یو شاعر ادیب حادثاتي مرګ باندې پیسې د 2 لک نه 4 لک روپۍ ته سیوا کړی شوی او په طبي مرګ میلاویدونکو پیسې د 1 لک نه 2 لک روپو ته سیوا کړی شوی دی. په کانفرنس کې د چاینا، افغانستان نه علاوه د وسطی ایشیایي نور هیوادونو نه هم شاعرانو ادیبانو ګډون کړی. محمد وسیم، خیبر نیوز، اسلام آباد. کوز دیر د یونین کونسل خادګزه سوګیارد کې د 14 کالو دښمنۍ په دوستۍ کې بدله شوې ده. په دې اړه شوی جرګې تفصیل را لګلې ده محمد اسرا. کوز دیر یونین کونسل خادګزه سوګیارد کې د جرګې په کوششونو د 14 کالو دښمنۍ په دوستۍ کې بدل شوه. په دې سلسله کې سوګیارد باندې کې د وی جرګې تابع او شوه چې په کې د صوبایي اسمبلی غړي بخبیدار خان، قومي وطن پټۍ ځلی صدر امان الله خان سره دوشخیل خادګزه سوګیارد او سیمی نور مشرانو په ګن شمیر کې شرکت کړی و. جرګه کې بخبیدار خان او نور مشرانو ملزم پریق عبدالکریم او د هغه د خاندان نور کسان، د متاثره پریق باز محمد او د هغه د خاندان د نورو کسانو سره میلاو کړه او دغه شان دا دښمنۍ په دوستۍ کې بدل شوه. د ستوریتا د وینا په وخت د خیبر پښتونخوا صوبایي اسمبلی غړي بخبیدار خان، امان الله خان، مولانا الیاس، ملک عبدالرقیب، حاجی شیرزمین، صدبر خان او نورو مشرانو د روغې جوړې په اهمیت رڼا واچوله او په دې روغه کې په کردار ادا کولو د جرګې د مشرانو د کردار ستاینه وکړه او زیاته کړه چې د روغې جوړې جرګې د الله په نیز ډېر اجر او ثواب لري. قرآن هم په صلح کې خیر ګرځولی دی. وینا کوونکو د روغې دا عمل شر، تعصب، بدنیتۍ او جهالت ته ماتې ورکولو عمل وګرځو. بخبیدار خان په ولس زور ورکو چې په سیمه کې د نورو شخړو ختمولو کوششونه وکړي. د متاثره پریق باز محمد خان او ملزم پریق عبدالکریم خیبر نیوز ته وویل دا مصیبت او خدای پاک ډېر په حیا او په عزت کې حل کړو او زه د باز محمد الله نه ډېر خوشحاله یم چې ده زموږ دا مصیبت او دا خبرې زموږ ومنلې، دا جرګې زموږ ومنلې او راتلونکي وخت به ما د درونو په شر وخت تېرو. موږ صلح سټاره وشوه او موږ د زړه د اخلاص یو بل ته بخانه کړې ده. د دې نه بعد به زموږ نور ساوي داوي نه د دواړو پریقینو ترمنځ د ځمکې په شخړه د زخمي په سر دښمني را روانه وه چې په دوستۍ کې بدل شوه. محمد اسرار، خیبر نیوز، سوګیارد، کوز دیر. سخت ځپلې دی او چې ډېر تنگ شو نو پرې رپورټ جوړ کړی دی. پاړه چنار په ټول ملک کې ایوه یخ سیمه ده. دلته د ژمي په موسم کې هر وخت په غرونو باندې واوري وریږي.
د واورې ورېدونه په یخنۍ کې نور زیاتوب هم راځي. خو د ژمي په موسم کې پارچنار اوسیدونکي یو شمېر ستونزو سره مخ شوي وي، ولې چې خلک خپل کورونو ګرم ساتلو لپاره د وچو لرګو استعمال کوي، خو د لرګو نرخونه دومره زیات وي چې غریب خلک نشي کولی چې خپل کورونه ګرم وساتي. نو بلې خوا په سیمه کې د بجلی په شپه ورځ کې دوش ګنټې بندېدلی شي، ولې چې عام ولس سره سره کاروباري خلک هم یو شمېر مسلو سره مخ شوي وي. پاړه چنار اوسیدونکي وایي بجلی ته کومه ده، بجلی 24 ګنټو کې یوه ګنټه رتی ته هغه 15 منټه روشي بیا لوړه شي، 15 منټه روشي بیا لوړه شي. بجلی مو تقریبا یو شپې اتو میاشتو نه ډېر زیات بحران دی، او بجلی مو هېڅ غور نه کېږي. بجلی نه مو ډېر مایوس یو، او مو ته مهرباني ده وکړلی شي چې مو د بجلی سیټ شي، او مو نور ته کوم سهولیات دي. لرګی قیمت دی، نورې قیمتې زیاتې دي. له حکومت مهرباني وکړي ته مو ته دا سهولیات جوړ کړي. حکومت ته پکار دی چې د عوام ته لږ زړه وسي جي، عوام نه راهمه کې ته خو به ځان ته جرنیټه راولګوي، خو د سټوډنټان غریبان به څه کوي. او د بجلی کومه دی کور میجنسی کې یوه ګنټه چلیږي ته دروش ګنټې نه وي. مو خپله ویړ کور بار کوو، مو مزدوران خلک یو، مزدوری کوو، او هغه په وجود حکومت مو ته بجلی فراهم نه کوي. دیوا جنې مو ټوله کرایې شته، بلونه شته، بلو سی یو په ډبل ارسي، خو بجلی مو ته فراهم نه کوي. او دیوا جنې مو حکومت ته دا اپیل کوو چې مو ته د بجلی خپل ځینې بحال کړي. مو غریبانی دي، بول باس لرو. دیوا جنې مو سه هیڅ اقدامات نه کوي د حکومت. حکومت کچېرې قبایلي سیمې پاره چنار ته نور سهولتونه نشي ورکولی او د لرګو نرخونو کې کموالی نشي روستی، نو د یخنۍ په موسم کې د بجلی نورووال لوډ شیډنګ سلسله خو ختمول د حکومت کار دی. کیمرامین اختشام سره رشید خان، خیبر نیوز، پاره چنار، کروم ایجنسی. پیښور ښار او کلیوالو سیمو کې عام ولس په چایو کې د ګوړې استعمال ډېر کم کړی، ځکه چې د چینې په مقابله کې د ګوړې نرخونه یو په دوه سیوا شوي دي. زموږ همکار وحید الرحمان خلیل د ګوړې په نرخونو ژور نظر ساتلی دی او تاسو خبرولو لپاره پرې رپورټ چمتو کړی. اسې خو نه ویلې کېږي چې د ګوړې په شان خوږ یې، او اوس خو ملاوټ لوجې ګوړه کې هغه رنګه خوږوالی هم پاتې نه دی د کومو چې به مثالونه ورکول کېدل. ملکی د سختی سوکړی او اس روان بارانونو لاملا چرته چې د ګوړو په پیداوار کې کمی راغلی دی، نو هلته د ګوړې په مارکیټونو کې هم د ګوړې نرخونه سیوا شوي دي. او اوس عام ولس په چایو کې د ګوړې استعمال ډیر کم کړی دی، ځکه چې د چینو په مقابله کې ګوړه یو په دوه ګرانه ده. ګوړې خو مختلف ریټونه دي او مختلف زیان نه دي. مثال کې تور 400 که توجی یا بازی، بیا مختلف علاقې دي کې د خپل خپل علاقو مختلف ګوړې دي. هر علاقه خپله ګوړه کوي، لکه ډېر علاقې پکې دا شندري چې ګوړې خرابې راځي، آی کې بیا مختلف سیزونه چولې کېږي، ای ګوړه بیا اله جوړیږي، او دا بازو کتوزو بیا د نور علاقې چې پکې ګوړې صحیح راځي. او د ګوړو مختلف ریټونه دا 350 نه والے د 450 پورې دړې خرڅیږي. اوس بارانونو شو، د بارانونو په وجه به نورم ګرانیږي. کټ د ګوړ منډي دلته توک په مثال باندې ګوړه خرڅیږي، او دا مختلف ځایونو ته ځي، لکه کوټه شو، باجاول شو، براول شو، دیر شو، سمرباغ. زیاته ګوړه دا بیرنګ ګوړه استعمالیږي، هلکا کلر یاره جی دلته کې ډیره خسته ګوړه ملاویږي چې د پاره، او بس ګوړه راغلی یو دې نه هلته کې ګوړه وړو یاره جی. بس ګوړه خیا کنه، ګوړه چیم لګي مزیداری راځي، او وطنې ګوړي کنه. د پیښور ګوړې مارکیټ دکاندارانو او زمینداران دا کیله هم لري چې حکومت د ګوړې ګاڼو ته هغه رنګه پاملرنه نه ورکوي کوم چې د چینو جوړونکي مینونو ته ورکول کېږي. دې د حکومت نه دا غوښتنه هم وکړه چې زمینداران دې د دې جوګه کړي شي چې د ګوړې په پیداوار کې زیات نه زیات اضافه وشي. د سختې یخنۍ او د بارانونو سلسله شروع کېدو سره که یو خوا زمینداران ګاڼې په ټپو درلی دي، نو بل خوا د ګوړې په قیمتونو کې هم زیاتوالی راغلی دی. د کیمرمین محمد اسف قادر سره وحید الرحمان خلیل، خیبر نیوز، پیښور. په معاشره کې داسې معذورین هم شته چې هغوی خپله معذوري نه ګڼي، بلکې عام خلکو لپاره ځان یو مثال جوړ کړی دی. د باهمت معذور تن عزم او لوړې حوصلې باندې پیښور نه رشید افاق رپورټ لري.
زرداد خان عرف بلبل، سردار خان ماریخی او بلال بابر اگرچہ په جسمانی لحاظ او کت کاٹ کے خو پورا نه دی، ولی دوی درې واړه ډېر لوی هنرمندان ضرور دی، چرته چې په سوونو ټی وی ډرامو، فلمونو او سټیج ډرامو کې کار کړی دی. د دوی وینا ده چې په حکومتي توګه باندې د دوی سره هیڅ قسمه مرستې نه کیږي او تش په شهرت د چا د خیټې دوزخ نه ډکیږي. 75% خلک چې دي عامو ته د نفرت په نظر ګوري، مونږ د دې غټو خلکو دپاره یو ازمایش الله تعالی رالیږلی و. الله تعالی به د دې غټو خلکو نه زموږ باره کې تپوس کوي چې دا تاسو دپاره مونږ یو ازمایش رالیږلی و. حکومت مونږ ته ډیسیبل وایي، خو هغه د ډیسیبل 5% کوټه زموږ د دې ډیسیبل خلکو دا په هغې باندې دی په پیسو او په رشوت باندې برتی کوي. زه خو معذوره یم، څوک راته پخه نظر ګوري، څوک پخه نظر نه ګوري. ما درې بچې دي، درې بچې مې دي سر جی، یو لور مې شپاړسم کې ده، یو څوارلسم کې ده، زوی مې لسم کې ده. نور پرې زه تعلیم نشم کولی، ما ته تکلیف ته زما نوکري نشته. زما یو لور د بیوټي پارلر کور کې کار کوي، نو دمره ما ته وسایل نشته که نه. زه حکومت ته درخواست کوم چې ما سره دې مدد وکړي او زما دا نغری روان کړي چې زه په بچو مخکې تعلیم وکړم. مونږ خو لکه دا فن کوو، سټیج ډراما فلم دغه کسب کولی شو او چې دا وینو بس زمونږ دغه پې چلیږي، بل زمونږ کور هم لکه رایه دی. او چې دغه نه وینو لکه بل هنر خو مونږ کولی نه شو چې هغه وکړو، هغې کې خپله کمایي برابر کړو. او د حکومت ته طرف هم لکه زما دا درخواست دی، زه شکر دی تعلیم یافته یم او لسم پاس یم، نو دای ته مې دا درخواست چې لکه مونږ له خپله کوټه ده زمونږ چې هغه مونږ ته میلو شي. بلال بابر وایي چې په ماشا کې هسې هم د دوی ځای نشته، ولې د دوی کد د مزید تعلیم حاصلولو په لار کې هم خرن جوړ شو، چرته چې د میټرک نه پس دوی ته د کد د کمی له وجې په کالج کې داخله ورنه کړې شوه. دغه شان سردار خان ماریخي د بچو د تعلیم دپاره ډېر فکرمند دی. زرداد خان عرف بلبل چې د معذورینو د تنظیم چیرمین هم دی، چرته چې د شپېتو معذورینو ذمواري هم هغه په غاړه اخیستې ده. بل طرف ته د دوی وینا ده چې د شوبیز د کار د نشتوالي له وجې د دوی په کور کې خپله د پاکو او نهروالي سلسله شروع شوې ده. حکومت ته پکار ده چې د نارو د لګولو په ځای په حقیقي او عملي توګه د داسې خلکو سره مرستې وکړي، ولې چې په قانوني توګه دا د ریاست ذمواري هم ده. د خیبر پختونخوا دا کسان وایي چې د معذورینو دپاره 15% کوټه کې دوی ته هیڅ قسمه سهولیات نه دي ورکړل شوي. د کیمرامین عباس علي سره رشید پاک، خیبر نیوز، پېښور. سعودی عرب سرخار ریاض کې سیکیورټي فورس سرچ آپریشن کړی د کومې دوران چې دوه خطرناک ترهګر وژل شوي دي. چارواکي وایي چې وژل شوي ترهګرو کې یو ترهګر د خودکش جیکټو جوړولو ماهر وو. سعودي چارواکي وایي چې د هغوی فورسز په سرخار ریاض کې د خفیه اطلاع ملاوې دروستو کامیاب کاروایی کړې ده او دې دوران دوه خطرناک ترهګر وژل دي، ولې دې دوران یو سیکیورټي اهلکار هم ژوبل شوی دی. د سعودي داخله وزارت ویان پریس بریفینګ دوران ویلي دي چې وژل شوي دواړه کسان سعودي وګړي وو چې پکې یو د خودکش جیکټو جوړولو ماهر وو. ترجمان زیاتوي چې دوه کاله روان دي د خصوصي فوزیانو په مرکز او مدینه کې مسجد نبوي سره نږدې شوې بمې چاودنه کې هم خودکش جیکټې استعمال شوې وې، په کومه کې چې 15 کسان مړه شوي وو. خبرونه پای ته ورسېدل. که غواړئ چې نورو خبرونو نه ځان خبر کړئ، نو زموږ د ویب پاڼې خیبر نیوز ډاٹ ټی وی دروازې په تاسو کلاو دي. د الله پامان.